دوشخیل اوسیدونکی مقیم د کاټن پاین په لیوي کې برتشي زه اسمالت او شاسوارو رحیم شاه زمان ظهیرو انډیا والا پاکستانی داسې فنکارانو جواد احمد شو سجاد علي شو دا ټول مونږ چې کوم اواز ما اورېدلی سره راځي ایستی شم هی لا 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 تورې سترګې تورې که خور دې که اوربل وخانده یو ځل جینۍ وخانده یو ځل تا به لیونې کړمه تا به کړم پاگل ما کو وخاندل یاره ما کو وخاندل باغوں میں کلیا کلیوں میں خوشبو خوشبو کی تم بات ہو ہونٹوں پہ نغمے ان میں دعائیں تو ان کی بارات ہو میں تمہارے ساتھ رہوں زندگی بھر تم میرے ساتھ ہو بدل صوبان د سیاسی شخصیاتو په خصوصي توګه د ارواخا د بینظیر بټو د آواز نقل هم کوي. بسم اللہ الرحمن الرحیم اگر مجھ پر کچھ ہوتا ہے تو نہ میں کوئی القاعدہ نہ طالبان کو نامزد کروں گی میں صرف ان لوگوں کو نامزد کروں گی جو میرے خیال میں لوگوں کو گمراہ کرتی ہیں. پٹھان از دی نو ٹیلرز پٹھان از دی ڈیولپمنٹ آف دس پاکستان پیپل پٹھانوں کے ساتھ سیاتی ہو رہا ہے. باجوڑ کا صورتحال دیکھو سوات کا صورتحال دیکھو میں باجوڑ سے فوجوں کو ہٹاؤں گی سوات سے ہٹاؤں گی. د بعض خبریالانو نقل سے پداسي انداز عبداللہ بھٹو کے علاقے کو شدت پسندوں سے پاک کر دیا گیا اور کل کا وزیر اعظم دورہ کوئٹہ ہوگا. میں عبدالحی کا کوئٹہ کولکتہ میں زوردار بم دھماکوں میں 32 کے لگ بھگ افراد ہلاک اور 100 سے زیادہ زخمی. میں پرویز پیز کولکتہ. ملک میں اٹک بران بڑھ گئی تیل کی قیمت پر بجٹ پر پریشر لیا ایکسپریس میں گل کا تبادلہ بدستور جاری لوڈ شیڈنگ وجہ سے لوگ سڑکوں پر نکل آئے. جے بھٹو کے نعرے لگائے زرداری کے خلاف مرد آباد نعرے لگائے. میں قصر محمود کراچی سے تفصیلات کچھ دیر بعد اول بے روزگار ګرځېدم چې د لیو بارتي جا غیله لاړم چې پای کې په اشتهار کې لیکلي میوزیک او الکتریشن او پلستر کار په دې درونه ان شاء الله د الله کار دی الله موږ لره راکړو ماته یاد دي. زه ورلم غلام محمد صاحب زموږ مشر دی ریزلې نو زه چې ورلم سر مورته مې سر پر اشتهار کې لیکلي چې میوزیک هم دی مې میوزیک هم د کول چې الکتریشن او پلستر ماته ما سره ټیم نشته سر مې کوستا سره ټیم نه مې ما سره خو ټیمي ماته سر جویزه چې ته سوي چې ما د بر وسندر ماته ته کومه وسندر چې مورته مې ته حسین په شغلو باندې مسترګي برېخوي پرې د پورستان د زړګي می تختې د زړګي می تختې ما چې لیدلې هلکه خوښ زما شي او ته زما اشنا شستا مینا بکوم او ته زما اشنا شستا مینا بکوم. سر هغه وجه نه بیا مال آرډر وستو بیا چټین را کوي سر ما ورته مې زر تاسو یو دا غوې مې ډېر ته یادېږي کور نه را نه یېرېږي مور ای ملګرو وای کلي ته به کله ځو. بیا یې لاله چوټي م راکړم بیا سر به ته چې تا له پروموشن در کوم سر ما ورته مې پسې شي په ډول والا سر ما ورته مې سل بیزې لاله والا ساتم خو ډول والا ولداري نه کوم. بدل سبحان چې په دیر لیوي کې د سپای نوکري کوي د دعوه ده چې په دې کې ډېر زیات ټیلنټ موجود دی. د خیبر پروګرام لټون په لټون کو چې مونږ له په ګوتو راغی تمه لرم چې د دا ټیلنټ چې د چا په لاس کې اختیار دی دا به مخکې بوځي. محمد اسرار خیبر نیوز تالاش اوس